يارا صح كاريجر خلقكم. أرى رجيت على رستلي وزن مخ كبير وجيك يوم دي غلار فتو وجيك كرسة بيدي سراتا وسن دو بشترال دادي محمود غزنوي كلا شير شاه سوري یو ګډیا دا سپین خوندې څه ښکاري سي دا لکه دا باندې وتلی دی سي خو دا څو سوه ګډونه دي ډېر پیاوړي دیوالونه دي ډېره غټه کلا ده دا لاندې غټه کنده ده آخوا ته دریاب تېری سي دا ډیش برجنه جوړ دي ډیش کمرې دي ارجي ته لار کې وتلې ته دا دې خوفیه لار ده اسې تللې یو په منځ کې او بیا بار وتلې ده مان ګډونه نور دي دا برج نه دي مورچا صاحب په نخرو جوړ ده یو وخت رنګ لا په لګېدلې څومره غټ غټ کاڼه کې لګول دي کاڼه ته ګورې دادی یې اسلی دا کاڼه له چکواله را وړه ته دلته کې لګاوو گیونی ته ګوره ادی پورته وخېزه څرنګه ګمبته یې جوړه ده دلته خلک سیل ته ډېر راځي خو نن نسته لکه ګرمي ډېره ده د رپورت اخیس او کلمې به لیکلې دي ټول په سیموټو باندې کلمې لیکلې دي رسول الله ده کلی چت سخرایټر نو څومره سورت لارې خو ځینې سته ځینو خواري نهسته دلته ګبېنه ایدوی نه ومې نه چې
شاہی قلعہ تھا جی، بادشاہی گیٹ اور تیل کے سور تھے. دیوال اول پاس ہی ملہ رستہ تا یہ خواتا ڈیرہ لویا تھا. دعوی گیٹ تھا ادھر یہ قلعہ تھا لاڑسا داخل اکستی بادشاہ کی درانی جائے ہوں ڈیر واٹک قلعہ تھا مخ مخد چاہیے تھی دالار لکس میں دور والے دور والے گامن جوڑ دی الحمد للہ. آج دیوالہ زنی تھی ہم اخت اڑان تھی تو غلار پر مختلار ڈیر سخت ایک جی کی خراب ہوتی نا سوت لے لب لب اپنی مائی کی پر کلی کلے دیا اور لنگ تھا شیر شاہ سوری مسجد مختلف لنگر خانہ دروازہ دادا